په متحده عرب اماراتو کې مشته زیات شمیره کې دیشي هیوادونو خلک جون کوي او د خپلو سیمو روایتي میلې کوي. په دوبای کې د بسنت میله شوې چې مسافرو پکې پتنګ بازی وکړه او په موسیقۍ ساتیر کړي. عدل دا کې د خیبر پښتونخوا، پنجاب، بلوچستان او سند والا کمیونټي مشران دي، هغې خپلو کې یو ورځ منتخب کړې ده او راغلي دلته کې دا پتنګ بازی کوي. مونږ ورته بسنت وایو. عجبه کې دلته د دې ورځو دا هواګانې چې دا نه ډېرې یخې نه ډېرې زیاتې ګرمې او موسم برابرې نو، چونکې په دې ورځ باندې خلک دا پتنګ بازی بسنت مناوي. د پتنګ بازی له د یو شمیر سیمو نه مسافر راټول شوي او د دوی په وینا د خپلو کارونو نه ځان وزګار کړی. زه د شارجین راغلی یم او د یوې نیمې غنټې مزل مې کړی او دلته ډېره مزه ده. زه راغلی یم د پتنګ بازۍ نه مې ډېر خوند واخیستو. پاکستان کې خو نشته، خو دلته ترې موږ خوند اخلو. ویو ویډیو ته ویلي شوي چې بسنت له یو داسې ځای ټاکلی شوی چېرته چې د نقصان نه بچ ساتلو دپاره پوره بندوبست شوی وي او د پاکستان په شان پتنګ بازی نه وي. دا هلته کې د کیمیکل د ډور د وجې نه خلک دغه کې ډېر زیات مرګ جوبل شوي. او دلته کې اوس دا کولو میدان دی، دلته کې دغه یره نشته دی د ډور ده، نو دلته ښه اسانۍ سره دا پروګرام مناوي او خلک دا پوره انجوای کوي. ځینې مسافرو ځان سره د کورنۍ غړي هم راوستي وو. د بسنت میله د دویمې میاشت نه شروع کیږي او تر درېمې میاشت پورې وخت په وخت بیلابیلو ځایونو کې ترسره کیږي چې خلک ورته شپې هم کوي او سلیر ساته دوام لري. عرفان بهد، وی او ویډیو، یو ای.